ولي ولي شداو ديو بقى خبري من ديو موبايل ديني ولي دي راغلهم انا چپ چپ تب لاس نو چتا لاس مون چپ لاو ده لاو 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 ده لاو ده د پښتو आवाज می چوت کړه د مسلمانانو आवाज می چوت کړه د دې د درازي پورې عام دنده کوي په ملیشا کې دا غي د مخنیوي لپاره نه وایي ځان چې دا نه وایي